بسم الله الرحمن الرحیم. نن به موږ وایو د BSN فورث سمستر سبجیکټ AHN. په هغې کې فرست نمبر یونټ دی. فرست نمبر ډیزیز دی soft tissue injuries. Objectives: by the end of this session, participants will be able to define soft tissue injury. Soft tissue injury څه ته وایي؟ د soft tissue injury causes څه دي؟ د هغې clinical manifestations څه دي؟ د soft tissue injury diagnostic procedure څه دي؟ او د soft tissue injury به موږ medical management چې دی هغه څنګه کوو. دا objectives به موږ انشاءالله په دې لیکچر کې کور کوو. What are soft tissue؟ soft tissue چې هغه څه شی دی؟ soft tissue زموږ سره هغه layer دی کوم چې زموږ سره کوم underlying body structure چې دي هغه protect کوي. کوم bones چې دي، کوم internal organs چې دي هغه څه کوي؟ protect کوي، هغې له support چې دی هغه ورکوي. soft tissue زموږ سره کم دی. skin چې دی دا زموږ سره soft tissues دی. skin کې بیا درې layers دي: epidermis دی، dermis دی، hypodermis دی. fatty tissues دي، muscles دي، دا زموږ سره soft tissues دي. دا زموږ سره کوم internal organ چې دي هغه protect کوي او د هغې چاپیره چې دی هغه موجود دي، هغې له support چې دی هغه ورکوي. soft tissue injury څه ته وایي؟ soft tissue injury include injury to muscle, tendon and ligament but not bone. Soft tissue injuries may have many names including. soft tissue injury څه ته وایي؟ کله چې زموږ سره muscle, tendon, ligaments دا څه شي؟ دا injury چې دې ته وایي soft tissue injuries. په دې کې به bone چې دی هغه نه include ځکه چې bone زموږ سره soft tissue نه دی. soft tissue injuries بیا زموږ سره مختلف قسم names دي. sprain چې دی دا زموږ سره کله زموږ سره ligament یا tendon چې دی هغه damage شي هغې ته sprain وایي. کله چې muscle damage شي هغې ته strain وایي. contusions چې دی کله زموږ سره skin چې دی هغه break شي، هغه زخم شي، هغه کټ شي، هغه وسوځي، دې ته بیا وایي contusions. هیماټوما کله زموږ سره د بلډ ویسل نه بهر چې دی بلډ کلیکشن وشي او شینوالی چې دی هغه جوړ شي هغې ته وایي هیماټوما. دې ته وایي هیماټوما. د ویسل نه آوټ سایډ چې دی بلډ کلیکشن شوی دی، یو شینوالی چې دی هغه جوړ شوی دی، دې ته وایي هیماټوما. دا د بلډ انټریز د وجې چې دی هغه هیماټوما چې دی هغه راځي. سکین چې دی هغه کمپلیټلی چې دی هغه نه بریک کېږي، سکین چې دی هغه پکې نه پینټریټ کېږي، واوند نه جوړېږي، صرف شینوالی چې دی هغه جوړېږي. اوس زموږ سره کوم soft tissue چې دی هغه انجري شي د هغې به symptoms وي. کله زموږ سره soft tissue چې دی muscle, tendon, ligament دا انجري شو، د دې سره به pain چې دی هغه راځي، swelling به راځي، هغه ځای چې دی هغه به سویل کېږي، bruising hematoma چې دی به راځي، د ویسل نه بهر چې دی د بلډ کلیکشن چې دی به کېږي، شینوالی به راځي. کم ځای کې چې د soft tissue چې دی هغه انجري شي هغې کوم مومنټ چې دی هغه به لاس کوي، د هغې فنکشن چې دی هغه به لاس کېږي. د soft tissue injuries causes څه دي؟ soft tissue injury چې دی هغه د څه د وجې نه راځي؟ د soft tissue injury چې دا مختلف قسم causes دي. variety of mechanism په دې کې involves دي. په هغې کې first number دی blunt injury. blunt injury څه ته وایي؟ blunt injury دې ته وایي چې یو کس ولګي بل کس چې دی په سوک ووهي یا په لوړ ووهي یا په ګټ ووهي، خو چې د هغه سکین چې دی هغه بریک نشي، سکین چې دی هغه کټ نشي، پینټریټ نشي، څه واوند چې دی هغه جوړ نشي، آوټ سایډ د سکین نه کم آوټ سایډ چې دی بلیډینګ ونه شي، دې ته به وایي بلنټ انجري. ازې هسې چې دی هغه شین شي، اودي شي، خو بهر سایډ ته چې دی بلیډینګ ونه شي، سکین کټ نشي، واوند چې دی هغه جوړ نشي، دې ته به وایي بلنټ انجري. پینټریټینګ انجري. پینټریټینګ انجري دې ته وایي یو کس ولګېد بل کس یې په چاړه ووهو، د هغه کوم سکین چې دی هغه بریک شو، یو واوند چې دی هغه جوړ شو، دې ته به وایي پینټریټینګ انجري. د پینټریټینګ انجري د وجې نه soft tissue انجري چې دی هغه راځي. د سلیپ اور فال یو کس چې دی هغه ارتاو شو، سلیپ شو، د هغې د وجې نه چې دی soft tissue چې دی هغه انجري کېږي. د بنز د سوځېدلو له وجې نه چې هم soft tissue چې دی هغه انجري کېږي. سره دی بلنټ انجري. بلنټ انجري کې کوم بلډ ویسل نه آوټ سایډ چې دی بلډ کلیکشن شوی دی، په دې کې سکین چې دی هغه نه دی پینټریټ شوی، سکین پکې نه دی کټ شوی، دې ته وایي بلنټ انجري. زموږ سره پینټریټینګ انجري یا پینټریټینګ ټراما ده. په دې کې زموږ سره سکین چې دی هغه کټ شوی دی، سکین یو واوند چې دی هغه پکې جوړ شوی دی، پینټریټینګ پکې شوی دی د سکین، دې ته وایي پینټریټینګ ټراما یا پینټریټینګ انجري.
د سافټ ټیشو انجریز به مونږ څنګه ټریټمنټ چې دی هغه کوو. نو کله چې هم سافټ ټیشو چې دی هغه انجری شو، د هغې دپاره به مونږ فرایس نیمونیک چې دی هغه به فالو کوو او هم کم نیمونیک چې دی هغه به اوایډ کوو. پرایز زموږ سره یو نیمونیک دی، د پی نه مطلب دی پروټیکشن، د ار نه مطلب دی ریسټ، د آی نه مطلب دی آیس، د سی نه مطلب دی کمپریشنز او د ای نه مطلب دی الیویشنز. هم چې دی هغه به اوایډ کوو. دا زموږ سره یو نیمونیک دی. د اچ نه مطلب دی هیټ، د ای نه مطلب دی الکوهل او د ار نه مطلب دی رننګ او د ام نه مطلب دی مساج. دا مخې ته په ډیټیل سره راځي. اوس کوم پرایس چې دی هغه مونږ فالو کوو. کله چې هم زموږ سره سافټ ټیشو چې دی هغه انټري شي، د هغې دپاره کوم ټریټمنټ مونږ کوو هغې کې پرایس دی زموږ سره یو نیمونیک دی. د پی نه مطلب و پروټیکشنز. پروټیکشن به مونږ کوو کله چې زموږ سره یو زمونږ باډي کې کوم سافټ ټیشو چې د هغه انجري شي، د هغې به مونږ پروټیکشن کوو. که مونږ څه فزیکل اکټیویټیز څه ګیمز وغیره چې دی هغه کوو او د هغې سره زمونږ کوم ځای چې دی انجري شوی دی هغه څه کوي، پین کوي، نو مونږ به هغه اکټیویټیز چې دی هغه سټاپ کوو، د خپل کوم افیکټډ ایریا به پروټیکشن کوو. او که د هغې د سپورټ ضرورت وي هغې له به سپورټ چې دی هغه ورکوو. بیا په پرایس کې سیکنډ نمبر و ریسټ، ریلیټیو ریسټ. ریلیټیو ریسټ مطلب دی کله چې زموږ سره یو سافټ ټیشو چې دی هغه انجري شوی، د هغې پروټیکشن چې دی هغه ضروري دی. خو کله چې مونږ د هغې دپاره پروټیکشن کوو، ریسټ چې دی هغه کوو، نو د پرولانګ ټایم دپاره په چیر بیډ باندې ریسټ چې دی هغه هم نه دی ښه. نو د دې دپاره به بیا مونږ داسې مومنټ چې دی هغه کوو چې هغه د هغې سره کوم ځای چې دی هغه انجري شوی دی د هغې ریکوري چې دی هغه پروموټ کېږي، هغه مومنټ چې دی هغه ورسره مونږ کولی شو. دې ته وایي ریلیټیو ریسټ. د پرایس کم نیمونیک تھرډ نمبر ټریټمنټ چې دی هغه آیس دی. آیس سره پین چې دی هغه ریلیف کېږي او کم سویلینګ چې دی هغه کنټرول کېږي او هیټ چې دی هغه کمیږي او امپلیمنټري کم پروسس چې دی هغه ورسره هم کمیږي. کله چې موږ سره سافټ ټیشو چې هغه انجري شو، په هغې باندې به موږ آیس چې دی هغه اپلای کوو. او آیس چې دی هغه به ډایرکټلي په سکین چې دی هغه نه اپلای کوو، دا به په ټاول کې په کلاتس کې چې دی هغه کور کوو، بیا به یې وروسته چې دی هغه پې اپلای کوو. د 15 نه ولې د 20 منټس پورې پر هاور چې دی هغه به اپلای کوو. که چېرې سیمټمز چې دی هغه ختم شو، نو بیا هم موږ نارملي چې دی 2 نه ولې د 6 ویکس پورې چې دی د آیس چې دی هغه اپلای کولی شو. د سافټ ټیشو انجري کم ټریټمنټ چې دی په هغې کې زموږ سره بل ټریټمنټ چې دی هغه کمپریشن دی. کم نیمونیک چې و پرایس کم نیمونیک چې و په هغې کې زموږ سره د سی نه مطلب کمپریشن و. کمپریشن څه ته وایي؟ کله چې زموږ سره سافټ ټیشو چې هغه انجري شو، هغه ایریا چې دی هغه سویل شوه، نو په هغې باندې به مونږ کم الاسټیکیټډ بینډیجز راځي د کمپریشن دپاره. هغه بینډیجز چې دی هغه به مونږ هغې ځای باندې اپلای کوو. د هغې سره د هغې کم سویلینګ چې دی هغه به ورسره کمیږي. د پرایس کم نیمونیک چې دی په هغې کې لاست ای نه مطلب الیویشن دی. الیویشن څه ته وایي؟ رایز د لم above the level of your heart if possible. If your leg is injured, raise it on cushions or a stool when sitting down. If your arm is injured, use a sling to keep your arm raised. الیویشن به مونږ څنګه کوو؟ کله چې زمونږ آرم چې دی هغه انجري شو، زمونږ لاس چې دی هغه انجري شو، سافټ ټیشو انجریز په هغې کې راغله، نو هغه به مونږ د هارټ لیول نه چې دی هغه به بره چې دی هغه سلینګ چې دی د هغې دپاره راځي، سلینګ په ذریعه سره چې دی هغه به مونږ رایز کوو، بره چې دی هغه به اټیچ کوو، سپورټ پول ورکوو. کله چې زموږ سره لیمز چې دی هغه انجري شو، په لیم کې سافټ ټیشو چې دی هغه انجري شو، بیا چې مونږ کله هم کینو په سټول باندې، په چیر وغیره چې دی هغه کینو، نو کم افیکټډ لیمز چې دی هغه به مونږ د بره چې دی هغه ساتو، په بل چیر باندې چې دی هغه به نیږدو. دې ته وایي الیویشنز. کله چې زموږ سره سافټ ټیشو چې دی هغه انجري شو، نو فسټ 2 to 3 days چې دی هغه به مونږ هم چې دی هغه اوایډ کوو. هم زموږ سره یو نیمونیک دی، د اچ نه مطلب دی هیټ، د ای نه مطلب دی الکوهل او د آر نه مطلب دی رننګ، د ام نه مطلب دی مساج. د هیټ د وجې نه بلډ ویسل چې دی هغه ډایلیټ کېږي، سرکولیشن سیوا کېږي، بلډ فلو چې دی هغه سیوا کېږي، د هغې سره سویلینګ راځي. د الکوهل د وجې نه کم بلډ فلو چې دی هغه سیوا کېږي، سویلینګ راځي او ستا کم انجري
طرف ته ستا اویرنس چې دی هغه کمیږي. د رننګ اکټیویټیز چې دا هغه به هم مونږ نه کوو. کله چې زمونږ سره سافټ ټیشو انجری شو نو پس 2 to 3 days چې دا هغه مونږ څه قسم اکټیویټیز چې دا هغه نه کوو چې دا کوم انجری ایریا چې دا کوم ټیشو چې دا هغه انجری شوی دی چې هغه په ښه طریقې سره چې دا هغه هیل شي. مساج د مساج سره څه چل کېږي، بلډ فلو چې د هغه پروموټ کېږي، د هغې د وجې نه سویلینګ راځي، او کله چې مونږ سافټ ټیشو چې د هغه انجري شو مونږ ډایرکټ چې د هغه مساج وکړو د هغې سره کوم ډیمیج چې د هغه سیوا کېږي. دا و زموږ سره د AHN unit number first disease number first soft tissue injuries. Thank you very much. Allah Hafiz.